یوستا لوزون پختانه ماتیگی بل قسمون دی پاخه ماتیگی زهم دا جنگ دا پلسپی قائلیم خوچ پکم جنگ کی بانه ماتیگی زهم دا جنگ دا پلسپی قائلیم خوچ پکم جنگ کی بانه ماتیگی و قسم دی دوم را حساس شوی ما اس میں پنا خبر از رماتی ولی د جون په حقیقت باندې نقاب پروت دی ولی د جون په حقیقت باندې نقاب پروت دی ولی انصاف د سروس کروټو په دریا پروت دی ولی د دومره بی وسی او مجبورۍ باوجود ولی دی بازو بازو خلکو ته حساب پروت دی ولی د غیر په نصاب کې د جون راس کتی شي ولی په تاخ کې د قران غوندې کتاب پروت دی ولی د غیر په نصاب کې د جون راس کتی شي ولی پتاخ کې د قران غوندې کتاب پروت دی ولی زستا د پراقت اذیت نشم زغمه ولی په ذات کې مې بیا ستا د مینې تاب پروت دی ولی د هر کلا شاته حادثی ډیری دی ولی مې قدر بیا په زړه کې د ګلاب پروت دی ولی غریب ته د انسان په نظر نه ګوري څوک ولی شتمنو ته په هر خپل جنا پروت دی ولی غریب ته د انسان په نظر نه ګوري څوک ولی شتمنو ته په هر خپل جنا پروت دی ولی زمیر د بی زمیر و ازالنه کوي ولی د هر حساس دی روح جد سرا پروت دی ولی ز دومره بی هنر یم مطرب یارا ولی ز دومره بی هنر یم مطرب یارا ولی می خوا کی بیا خپه خپه ربا پروت دی ولی عبید ملنگ د یار پزړه کی نزیږي ولی پزړه کی رقیب خان خراب پروت دی چې زما پزړه کی اویزانو خو هیر کړه می دی زما پزړه کی اویزانو خو هیر کړه می دی یو بیمان می جانانو خو هیر کړه می دی تاریخ گواه دی ما په هر ډګر بریا وړی دا اومه پختون زما یو شانو خو هیر کړه می دی د به حصے نه ولا سم دی والونه کی دو زما د ټول ژوندون ارمانو خو هیر کړه می دی ما به د وخت د جالانو مخنیوي کولو زما سینه کې پروت قرانو خو هیر کړه می دی چاته ویل چې یو شاعر او په ما مینو ژوندې دی نو مې به جانو خو هیر کړه می دی ډیر مننه.